هیڅ شپه خوند نه راکوي. وکه زندگی نه خپل زندگی نه زتانګ مارج خدای پاک پس دغه زندگی نه مرګ خدي ما به په دماغ ډېر زیات بوجو وجود میں چکم ادو کدا سے وہ لکھ مثال چچش تڑل ہے نشور چی ڈپریشن دے چا ویل مائی دے گیس تھا چا ویل چکم ادا دماغ مسئلہ دے دا جی تکلیف ماں دا ہو چی ماں باپ دماغ اور زیاد بوجھو وجود میں چکم ادو کدا سے وہ لکھ مثال چچش تڑل ہے نہ شوری دا خوند رکھا بولے چکم ادا نہ چار خوند رکھا بولے نہ خوراک خوند رکھا بولے وجود رو بندے باندھو پتی ماں کو میں بوجھو میں دے ڈاکٹر تو تلائیں دا سہیل ڈاکٹر دے پیشاور وال تو تقریباً درے اور تلانم کا نا بس ڈپریشن دے وا دیا بلا دا گولائی دیا نشے گولائی بہرا کڑی پھر مکے بہ گولائی سر شو خوش گولائی بچ رنگ ختم دیا نو بیا غسے ہوں او دمونہ میں ڈیر اکڑ تقریباً دا سے دمونہ میں کڑی دی 18,000 روپے میں وہ دم مندے وردی 18,000 روپے میں پہ وہ دم مندے وردی 19,000 روپے میں اور کڑی دی وہ دم مندے او بس دا خبر بے کولا چھے جینا تو مسئلہ دا او سہر مسئلہ دا او مثال چتوڑ موڑے نندے کڑے آغا سے باؤں چھے چرنگا باؤں ما جی دا تا کم دمو کو دی سدم نتر ہو سا پوری چا کڑے دے جی دا سدم نتر چا تر ہو سا کڑے دے او کا بالکل چانا دے کڑے سم رو دمو نو دی زمان مخ کی کڑے جی تانا مخ کی ما تقریباً 10 دا منخ مما کڑے او غدا چرانم سوہیل لکڑ تا پیشاور والتا یہ ویل چھ مثال ڈپریشن دے گولائی ملائی راکڑی نو گولائی ما چھ ختم شو نا غسے باؤں بے اور ترانو مارتلی چھ یار ڈپریشن دا سنگ ڈپریشن دے نو بس ویل چھ نور علاج ہما سر نشتا دا دوائی دا ڈپریشن گولائی بیارتا ولی کلے دے سر با مثال پو موکی ازا خام خوش چھ چرنگ با ختمی دے با بے خس جی بس ما دماغ بندے بوجو ار وقت پا دماغ میں بدوم را بوجو بس ما ویل بی ہیدہ وطن تر لاندی اوڑی را اوڑی او هیڅ شپه خوند نه راکوي. وکه زندگی نه خپل زندگی نه زتانګ مارج خدای پاک پس دغه زندگی نه مرګ خدي چې زه مړ وای بس اخ دي دومره تنګړه وندې بیماری تا ول نه دم سور زی مخ کې کړه ما ول نه دم جی تقریبا د 21 تاریخ تر راغنه 21 تقریبا 11-12 دین کېږي جی اوس چې دویم د مو کنه اوس تکلیف سمره محسوسه سمره پاتې ده اوس جی شکر د الحمدلله په 100% چې 90-80% ما بیماری کم شوې ده ان شاء الله او د کمز نه راغله جی د ټانک وزیرستان نه جی ډیر خلکو ته د ادم چې د نس غب خکاری ټوکی او تخکاری هغه خلکو ته څه پیغام ورکه نه خو جی دا څه خبره ده چې چا باندې تکلیف وی کنه یک تب یاد دخشی پتہ لگی پزک او پشتو جو ورتے چے سوجی ال تے چیر تے اور بلے گی نہ ډیر خلق دمونه نہ منی دا مکمل رو وے شم مستیا چرو بی کنا زک دو دمونه نہ منی چے کلو دو بنی دا اثرات رای شی بے بدو زوام چتا سنگ دم منی کنا منی نو ما با ول خپل ویل سیار دا دمو ولا سی خبر دا او چے کلا دا دم تے اثر شم دم می اوکڑے کلا می فرق سر وشو او اس ما ویل چے بالکل دم دم دے اللہ نے امید ہے کہ ان شاء اللہ دا تکلیف اللہ رب العالمین بیرتا پتا سبان دے نواپس کئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.